زما بخت د شمې بخت دی، یا به مرم یا به سوزم، یا به ویخ له د دریاب زم، یا به پاس په چپو خوزم. عجب زه عجیبه لاره عجیبه کاروان روان دی، ما وروستي پړو ته بیایي که زه زم او که زه نه زمه. ډیرو قدرمنو ښاغلو، د غني خان په دغه شعرونو سره د خپرونې لټون خپرونې آغاز کوو. زامین مشال یم او موږ سره په دې خپرونه کې ګران ډیر محترم اسم ریاض صاحب ایز اکسپرت ناست وي، او موږ د غني خان په شعرونو جنجواک او په فلسفه او بیا د لیونتوب چې کومه فلسفه ده په هغې باندې خبرې ترې کوو. د ځان سره یې ول شریکوو. ډیر محترم اسم ریاض صاحب، السلام علیکم سر. ډیره مننه امین مشال صاحب. صحت مو ښه دی؟ شکر دی. جنجواک ښه دی؟ ستاسو ښه. قدرمنو، نن به په ژوند خبره کوو، او بیا ژوند چې غني خان په خپلو شعرونو کې په خپل لیک کې په کم ښکلي انداز کې بیانوي، نو هغې ته انسان حق حیران پاتې شي. او هغه چې د ژوند بیا کومه معنی لټوي، یا د ژوند د تیرولو کم انداز، یا څنګه انداز غني خان خپل کړی هم دی، او هغه د عمل انداز دی، هغه د مینې انداز دی، هغه رب ته د نږدې کېدو انداز دی، او هغه داسې انداز دی چې هغه تر ننه موږ په بل شخصیت کې ونه کته. د ژوند چې زمون کومه دغه موضوع ده، او بیا کوم لیک یې چې کړی دی، د هغې عنوان هم ژوند دی، نو که په دغې باندې خپل نظر را سره شریک کړئ. بلکل امین مشال صاحب، دا د غني خان مشهور نظم دی ژوند، چې خمار مستی تی وزي شراب شي ترخې اوبه وي، چې سرور غرور نه وي دا ژوندون ژوندون د څه وي، چې د مینې زړه شي پاتې لکه ګل وي رژېدلې، یا شغله یوه د نور وه، یا یو موټی د خزلې، چې په ژوند کې سخته نه وي لکه بې مالګې توام، چې په خوله کې خندا نه وي لکه ډک د خورو جام، چې ځوانۍ کې تکلیف نه وي لکه پټه میان کې توره، نه یې پړق شي نه یې شړنګ شي په زنګونو شي رنځوره، چې آرام وي او سمام وي. ښه ګوره، دلته کې د غني خان په دې نظم کې چې کوم دا ژوند د دې سرلیک دی، نو دا اصل کې غني خان ژوند ډیفاین کړی دی مونږ ته، چې ژوند څه چې ژوند څه دی. او بیا هر جینیس د خپل دور هغه ژوند ته په خپل انګل باندې ګوري، او یو عام سړی هم ورته په خپل نظر باندې ګوري چې د چا دپاره ژوند څه معنی لري، د چا دپاره څه معنی لري، چا دپاره چې کوم دی نو ډېر مال او دولت وي، د چا دپاره چې کوم دی نو محلونه وي، عهدې وي. اوس د غني د ژوند چې کوم دی نو څه مقصد دی په دې کې هغه مونږ ته خپله هغه دغه ښیي، د ژوند هغه مقصد او هغه لاره مونږ ته ټاکي، چې یاره په دې نظم کې هغه وایي چې یاره ژوند به څنګه تیرول وي، او د ژوند هغه سختو نه به څنګه را تیریږو، او د هغې هغه یو قسم له مونږ ته چل ښیي، بلکې مونږ د ژوند تیرولو هغه هنر سره چې کوم دی نو اشلان کوي. ځکه چې ژوند تیرول چې دي نو دا ځان ته یو آرټ دی، لکه مطلب دا دی ژوند په دې کې به سخت هم راځي په دې نظم کې چې دا غني خان وایي چې په ژوند کې سخته نه وي لکه بې مالګې توام. مالګه چې کوم دی نو مطلب دا دی هغه هغه خوند او هغه ذایقه چې کوم دی نو هغه په یو سیس کې اچوي، چې په ژوند کې فرض کړه دا یو شان په یو دغه باندې روان وي نو د هغې خواړو څه پته نه لګي. نو دلته کې چې کوم دی د دې مغرب یو دانشور دی، هغه یو ډېره ښکلې خبره کړې ده دغه حوالې سره ډیل کرنیږي. جی جی. هغه وایي چې که فرض کړه قسمت تا له نیمبو درکړي، نو اټس اپ ټو یو چې ته دغه نیمبو څنګه استعمال کړې راولې. آیا ته دا نیمبو دغه شان تې ترش نیمبو دغه شان تېرې، او که نه ته د هغې نه شربت جوړې. نو که فرض کړه ته د هغې نه شربت، نو ته به چې کوم دی نو مطلب دا دی په هغه خپل هنر باندې، په هغه خپل دغه باندې ته به هغه ژوند سره مقابله کوي، او هغه ژوند چې کوم دی، یعنی مطلب دا دی که فرض کا ژوند پتا لوبې کوي، نو ستا کمال به دی چې ته د ژوند سره لوبې وکړي، تیښته ونه کړي، تیښته ونه کړي، بلکې مطلب دا دی لکه دا یو مطلب دی که نه، وایي لوبې پې وکړي، نو هغه په یو سینس کې دی، خو چې ته ورسره لوبې کوي نو مطلب دا دی لکه ته هغه، یعنی دا ستا هغه آرټ دی چې ته په کومه طریقه، لکه دې باندې دا اشرف پښتون صاحب یو شعر را یادېږي چې دا خو ما په مینه دا دنیا رنګینه کړې ده،
دا خو دا په مینه دا خو ما په مینه دا دنیا رنگینه کړی ده دا توره بلا خو ما په زور حسینه کړی ده وا نو مطلب دا دی چې ته به هغه خپل خواري بدا کې کوشش بدا کې چې دا جون چې کم دی دی کې بتاله هر قسمه حالات راځي خوستا هغه حوصله او هغه دغه به چې کم دی ته نه بیلی ته به چې کم دی نو هغه خپل هغه ډاډ هغه خپله برداشت اغه بچ کم دین او ته پزې ساتي او ته بچ کوشش دا کې چې را زم مقابله وکم ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه نو دغه نظم کور سره ور سره وړاندې تفصیل ته لګ نظر وکړو او تر پای د جون په دغه خولي لیکې نو دلته کې اوس دی وای مخکې چې کفرس کا لکه مطلب دا دی یو سړی سره یعنی سہولیات وی او ار قسمه هغه سره چې کم دین او مطلب دا دی هغه یعنی د دنیا غ آسایشونه ور سره وی نو د دې لپاره مطلب دا دی جون تیرول جون خو هغه تیرول دی چې په تش لاس باندې ته مقابله کې لکه دی چې وی کنه چې آرام وی او سمام وی او یاری په جیدا دی نو خربنو هم شیرینه وی او هر ټرو پرو فرهاد وی مطلب دا دی چې فرض کا تا سره یعنی دغه دی مال دی دولت دی نو که فرض کړئ یو داسې سړی وي چې د هغه اس نور له هغې نه علاوه څه پروفایل نه وي او تش په مال او په دغه باندې چې کم دی نو دغه څه کمال نه دی دغه سړی نه که فرض کړه ته دغه مال دغه جایداد دا لرې کړي نو زما په خیال بیا چې کم دی نو بس چې سار د کوره راځي دوه پړخه بیا و چې ماښام کور ته ځي دوه پړخه بیا وی بیا د هغه څه خوبي نه شته بلکل صحیح وایي خو چې فرض کړه مطلب دا دی ته یعنی په تش لاسې او په دغه تش لاس او په دغه باندې چې کم دی نو ته د حالاتو مقابله کې ته چې کم دی نو هغې سره چې کم دی هغه هر حالات ته فیس کې ځکه چې په جون کې هر قسمه حالات راځي کله به د خلک چې کم دی تنګوي کله به چې کم دی نو د یو طرف نه به ته مسایل وي کله به ته بل طرف نه مسایل وي خو دې وایي چې نه ته به چې کم دی نو د دغه به چې کم دی دا مقابله به په خوشحالۍ او په خندا باندې کې بیا دې دلته کې وړاندې وایي چې د جون یعنی مطلب داری دا هم مقصد نه دی چې که فرض کا لکه یو سړی وی چیرې مطلب داری دی وی په دې شیرونو کې چې که تش نسل زیاته ول وی نو دا سپی ډیر شي جون نه خېټه نه مانې دی د ډیری د سر ولادونو مطلب داری چې که فرض کا مال وی خېټه وی یا خوراک وی یا سخا وی یا نور سيزونه وی یا نسل زیاته ول نو دا خو دا غوي او سپی ډیر خکول شي خو ته خو مطلب داری چې ته خو انسان یې اشرف المخلوقات ته اشرف المخلوقات ستا صفات په نور چې کوم دې ته خو مطلب داری د فرښتون هم الله تعالی او چت کړي کو فرض کا زکه چې فرښتې خو ډایرکټ چې کوم دې نو مطلب داری په یو دغه باندې دي تاسو سره خو مطلب نفس هم دی د غم دی او ته چې کوم دې نو کم مقام زر کړی دی نو ته ستا مقام ډیر اوچت دی نو که فرض کا مطلب دا دی ته مقابله وکړي ته چې کم دی نو دغه وکړي مرتبې ته ځان رسې او دغه کې نو دی وایي چې جون نه یاران نه معشوقې دي نه باغونه د ګلونو جون خو تللي په یو مخه غورځېدل او پاسېدل دي قدرمنو په دغه باندې نور تفصیل د دې لنډې شاندمې نه پس موږ سره اوسه د مینه پسته تا یو عربیا ستړي مشي وایو اسمبلیا صاحب او مغه تفصیل خپل جاری وساته خجی یعنی مطلب دا دی چې په جون کې که فرض کا یو سړی سکون لټی کنه نو جون کې سکون د غنی مین مقصد دا دی چې دلته کې سکون نشته دلته به کله یو شان حالات وي کله بل شان حالات وي کله به چې کم دی نو خوشحالي وي کله به غم وي کله به چې کم دی نو سخت وي کله به نرم وي دا یعنی مطلب دا دی دا یو فلسفر دا خبره کوي چې دا د دوو اپوزټ سیزونو لکه دا جدلیاتی تضاد چې کوم دی دا روان دی په دې جون کې یعنی د دوو اپوزټ سیزونو د یونټی په افیکټ باندې یقین لرل دي چې مطلب دا دی که فرض کا تراخه وي نو خواږه وي که غم وي نو خوشحالي وي او دغه دا جون هغه ښکلا ده دا هغه د جون یو دغه غم او خوشحالي او دا دا کوم دی چې دا چینجز او تغیر راځي نو دا جون ته ښکلا او حسن بخی خودل دغه مونږ چې دی لکه ډیر معلومه تا هر وخت خوشحالي مونږ چې دی غم د په جون کې نه لیدل غواړو نه برداشت کول غواړو او مونږ چې دا غم دی بس دا په نورو دی خیر دغه په ما دی نه خو تایر کې لاچو باندې ماته یو شعر دغه را دی گاوی چې سکون غواړي ته جون د سندو بو کې هسه خوش منداړو وهي وبو کې مطلب دا یی چې لکه دا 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 که ته فرض کړه دا دغه کې چې یره مطلب جون کې و ما سره خامخا دي خوشحالي وي او عمر د پاره وینو دا خو سوال نه پیدا کیږي ځکه چې دا دا پوسیبل نه ده او د انسان نیچر هم دا دی
دی چې کم دی نو دی په یو حالت کې نه ټینګیږي، تل رڼا کې ړندیږي او تل تیارو کې دی روکیږي، ځکه چې دی د تغیر بچی دی. نو دی به خامخا دی به بدلون غواړي، اپس اینډ ډاونز راځي، او دغه د ژوند دغه ښکلا هم دغه ده چې دی کې به هر قسمه حالات یې خدا ده چې غني وي چې ته به یې مقابله کوې، ته به هغه فیس کوې. نو غنی خان د ځان لپاره کوم ژوند خوښ کړی دی؟ د غني خان ژوند خو ډېر د سختو نه تېر شوی دی. مونږ خو که وګورو د غني خان چې کوم د پروسس نه تېر شوی دی، نو زه وایم چې د هغه نه بالکل کندن جوړ شوی و، د هغه نه سونه جوړه شوی و، سره زر جوړ شوی و، ځکه چې په هغه باندې کومې سختې راغلي دي او کوم تکلیفونه په هغه باندې راغلي دي. نو د هغه شخصیت بالکل داسې، یعنی هغه دغه کړی دی، صفا کړی دی او دغه کړی دی چې هغه بالکل هغه یو مثال مونږ ته پروت دی بالکل، چې یاره د هغه یعنی ژوند دغه چې په کومه طریقه تېر کړی دی. نو هغه چې کوم سیزونه په دې خپل شاعرۍ کې بیان کړي دي، نو په حقیقت کې یعنی یوازې هغه په خوله دغه خبر نه ده کړې، بلکې هغه په ځان اپلای کړي دي. نو چې په ځان یې اپلای کړي دي، نو مطلب دا دی هغه ویلي دي چې یاره که فرض کا لکه دا ژوند که هغه کې هغې له سخته راغلې ده، که هغې کې هغې له هر قسمه حالات راغلي دي، نو هغه هغه هغې سره هغه خپله ملګرتیا ساتلې ده، او هغه چې کوم دی نو دغه حالاتو سره هغه مخ په وړاندې تللې دي، او هغه قدم یې ورسره مخکې بوتلې دي. نو هغه چې کوم دی یو ځای کې هم هغه حوصله نه ده بیللې، او دې هم دقه یعنی مونږ ته هم چې کوم دی نو د دې خبرې هغه پخلی کوي، او مونږ ته یو قسم له دې هغه یعنی دغه راکوي، سبق راکوي چې که هر قسمه حالات وي خو سینه ورته ډال کې، دې سره چې کوم دی ښه په حوصله باندې چې کوم دی مقابله وکړي. جی، او بیا اسمبلیا صاحب په دې کې یو خبره بل هم مخې ته راځي چې که داسې لکه ته د نن سبا د خانانو بچي وګورې، نو هغه به د خانې خبرې کوي. خو دا د باچا خان بابا زوی، دا د اشنغر د خان لکه یادیږي، او بیا د ده ژبه دا دومره ساده او پسته ده چې لکه ته به وایې که د ټول عمر په غربت کې تیر کړی دی. یعنی هغه د غریب او یا هغه د دهقان چې هغه کم درد دی او کم اصلي رنگ دی، هغه ډېر ښکلی بیان کړی دی. هغه ځکه چې دی یو شاعر دی، دی یو حساس زړه لري، دا شاعر چې دا ډېر زیات سینسیټیو وي. دی په خپله باندې وایي چې د شاعر مثال چې کوم دی نو د هغه ځناور دی چې د په بدن باندې سرمن نه وي، ده لکه معمولی ته چې کوم دی نو یو ډکې ور وړي، نو دی په کریکو ځان وژني، او که لږه خوشحالي ور له راشي نو دی بیا په آرام کېږي. نو د ده خو لکه دغه دای چې دی خو سینسیټیو دی، حساس دی، شاعر سړی خو وي حساس، هغه هر سیز ته چې کوم دی نو په خپل نظر ګوري، هغه دغه کوي. نو ځکه د سره د معاشرې د خلکو دا ده چې دا سمپتي وي، د خلکو سره فکر وي، د خلکو سره غم وي. نو دا په دغه وجه چې د ده دی مطلب دا دی لکه د باچا خان زوی خو دی خان خو دی خو ورسره ورسره دی په زړه کې یو عجزم دی، ملنګم دی، ملنګم دی، خو په سینه کې یو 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 دردیدلی زړه لري، او هغه ځکه چې دی دغه پروسس نه تیر شوی دی، ده باندې هر قسمه حالات په خپله باندې تیر شوي دي. سره دی چې ښه د جایداد خلکو د دغه خلکو خو لکه وخت خو په سړي هر رنګه راځي، نو هغه سیز چې کوم دی نو دی داسې جړقولی دی چې دنیا سره سره جوړ کړی دی. دی چې کوم دی نو دغه ژوند چې په د ژوند دغه کمه معنی مونږ ته راکوي، نو دا اسې په خولي خبرې نه دي، بلکې دی د یو پروسس نه تیر شوی دی. ژوند کې وړاندې سفر کوو. جی جی، وړاندې چې دی راغلی نو وړاندې بیا دی وایي چې ژوند خو تللی دی یو په مخه، غورځېدل او پاسېدل دي، ټکې سوز او ټکې ساز دی، څه خندل دي څه جړل دي، ژوند په سترګو د عاشق ښه. دا اوس هغه آخري ځای دی چې کوم دی راغلی دی، کنه دلته د ژوند د نظم احتتام کېږي، چې لکه دی وایي چې بیا ژوند څه دی. نو ژوند څه غورځېدل او پاسېدل دي، ژوند په سترګو د عاشق کې پلوشه ده د خمار، او په صحرا کې لټول دي د اشنا د کوسې لار. اوس په صحرا کې د اشنا د کوسې لار چې کوم دی لټول داسې آسان کار نه دی، خو غني وایي چې زه لټوم. نو دی ځکه چې دی اوس کوم اشنا یادېږي، دی دغه ابدي دلدار یادېږي. دی وایي چې لکه مطلب دا دی په ژوند کې به زه چې کوم دی نو دغه خپل رب ته چې زه نږدې کېږم، او زه ځم، او ما کومه ځان ته کومه لار ټاکلې ده، په هغې کې که هر قسمه سختۍ راځي، په هغې کې که هر قسمه تکلیفات راځي، خو زما دغه پلوشه چې کوم ده د عاشق سترګو کې چې دغه کوم خمار ما ته راکوي، نو په دغه خمار خمار کې زه چې کوم دی نو وځمه، او زه دغه لټون کوم. لټون خو د روان دی، لټون خو مطلب دا دی پوره کېږي نه، خو دی چې د خپل فکر په نیلي باندې سور دی او دی سرګردانه منډې وهي، نو د دوم دغه لټون دی چې را لکه په مختلفو نظمونو کې په مختلفو ځایونو کې د ده مختلف لټونونه دي. نو مطلب دا دی لکه د ژوند
په ذریعہ باندې چې کم دی نو مطلب دی الله تعالی ته لټون کوي، د حسن په ذریعہ باندې لټون کوي، په غم کم دی چې کم دی نو ګوري، په خوشحالۍ کم ګوري، نو مختلف پړاوونه دل راځي او په دغه مختلف پړاوونو کې خو هغه وایي چې ستا هنر به دی چې د ډېر په هنر باندې د دغه ترخونه دغه تراخه وګوري او دغه ډېر په هنر او په طریقه باندې چې کم دی د ترخو پړاوونو نه راتیر شي او دغه ژوند له چې کم دی نو مطلب دا دی یو معنی ورکړي او ځان چې کم دی نو خپل ابدي دلدار ته ورسوي، ستا کمال به دغه وي. او داسې لکه دا د مرتبې خاوندان چې که نه نو دا رسېدلي ومي او دوی ته دا هر څه ښکاري، خو د هغې دپاره لکه څنګه چې دی هغه وړاندې ذکر کړی چېره سترګې لیدونکي را عقل روښان را که نه نو لکه دا خو داسې نه ده چې ستا د عامو خلکو سترګې تا ته مخامخ څه ښکاري، اوس دا د صوفیانو سترګې، دا د مرتبې د خاوندانو سترګې، دوی ته مخامخ چې دی هغه سیز په بل معنی کې ښکاري. دوی خو ما تاسو ته وویل چې دوی په بل لکه څنګه چې تاسو وویل هغه وایي یو بل ځای نظم کې ده خبر هم کړی چې اول سترګې ستا د لیدو خوره بیا کوه د مینېدو ته نو چې مطلب دا دی ته ماله داسې جنت نظم کې دا او بالکل چې اول سترګې ستا د لیدو خوره بیا معنی کوه د مینېدو ته ما دې شمکور دې نسکور نه ستا ته د تلو ته ما نو مطلب دا دی چې لکه ته لکه مطلب دا دی ماله خو خیر دا د بل نظم خبره ده، خو دې سره مونږ چې کوم دی نو هسې نه تي کړه خبره هم دغه ده چې دی وایي چې د ده مین بس د ده هغه بنیادي کوم سبق چې کوم دی یا کوم مقصد چې کوم دی یا کومه مونږ ته چې کومه هغه لیسن دی په دې نظم ژوند کې نو ادا دی چې ته به مقابله کوې، ته به که هر قسمه حالات وي خو ته به ژوند له چې کوم دی اوږه ورکوې. لکه څنګه چې دا دغه یو شعر راته را یاد شو د اندیش صاحب چې جن ته وګوره جن څه دی، همه کار دی همه کار دی، هغه جن په مرګ حساب دی په دنیا چې بیروزګار دی. نو مطلب دا دی چې لکه جن خو چې کوم دی دا مسلسل یو حرکت دی که نه، دا خو لکه د غنی په حساب باندې د ولاړو اوبو ډنډ نه دی چې ته مطلب دا دی په ځای ودرېدی نو هغه مطلب دا دی دغه خو نه دی، بلکې دا چې کوم دی نو دا یو روان یو مسلسل یو داسې کیفیت دی چې دې کې به ته چې کوم دی نو سفر کې او دا د دننه هغه دننی احساسات او هغه هم تا له چې کوم دی نو یو تحریک درکوي چېره داسې به کوم اوس په داسې کوم اوس په داسې کوم، ځکه چې که ته په ځای ودرېدې نو بس بیا خو ته ختم شو ستا مثال د یو مړي دی. قدرمنو نورې خبرې د دې لنډې شاندمې نه پس مونږ سره اوسئ. د دمې نه پس یو وار بیا ستړي مشي، مونږ نن په ژوند خبره کوو او بیا غنی خان چې ژوند په کم انداز کې بیان کړی دی په کم انداز کې تیر کړی دی نو په هغې باندې سیم ریاض صاحب د خپرونې په ړومبي او دویمه برخه کې ډېرې په تفصیل سره خبرې وکړلې او د خپرونې پای ده او په دې ځای کې زیم چې د غنی خان د ژوند په دغه مفهوم کې که نور څه پاتې چې هغې ته هم پام وکړو. نو هغه خو همدغه خبره ده د ژوند، هغه وایي چې یاره مطلب دا دی لکه د ژوند باندې د ده نور نظمونه هم شته دی، هغه وایي چې یاره ژوند چې کوم دی لکه مطلب دا دی دلته کې دې دنیا ته زه راغلم دلته کې زما دلته اصل کې دا دنیا چې کوم دی نو دا دی وایي چې دا هر څه د رب دی، هر څه د هر څه د رب هما د رب زه یو ماښام له راغلی یم زما چې کوم دی نو زما دغه لږ ډیوریشن دی لږ صحت دی اوس په دې لږ صحت کې چې زما کومه برخه ده که زما کومه ونډه ده اپه کې زه اچومه زه به هغه کومه. ګوره د دې خبرې نه د دې شعر نه هم د ده د کلکې عقیدې دا ثبوت چې هر څه د رب هما د رب، یعنې دا وحدانیت دی. ګوره وحدانیت طرف ته چې کوم دی اشاره ده چې یعنې مطلب دا دی د هر څه کائنات هغې هغه مالک چې کوم دی خالق چې کوم دی صرف یو الله دی، زه چې کوم دی زه مخلوق زه صرف راغلی یم او زه د لږ صحت دپاره راغلی یم، د هغې نه صرف چې کوم دی زما دپاره دغه زه باغ او انګور او میخه ده یار زه خو یو جام له راغلی یم، یعنې مطلب دا دی زما صرف یو حصه ده او زه به چې کوم دی نو مطلب دا دی چې زما کله دغه ختمیږي دغه ټایم او دغه نو زه به بیا واپس چې هغه خپل ابدي دلدار له زما نو زه به دغه خپله دې دپاره به زما کوشش دا وي چې زه به دا ژوند په کومه طریقه باندې تېرومه، زه به دا په کومه طریقه به چې کوم دی ځکه چې زه هلته ځم چې زه په دې ژوند کې زه کامیاب شمه. اوس لکه سر کې هم دې ژوند کې چې لکه ده دا خبره کړې ده چې یاره ژوند نه خېټه دی نه ماڼۍ دي نه خوراکونه دي نه دا دي نه دا دي نو دا خو لکه دې سر کې دغه ټول څیزونه خو ده ماینس کړي دي دا خو ده ریجکټ کړي دي چې ګورې دا نه دي دا نه دي یو سړی وایي چې دا دي دا دي دا دغه نه دي نو د دې وایي چې ژوند څه دی نو دې وایي چې ژوند همدغه دی چې په ژوند کې ته هغه کامیابي عمومې چې هغه دایمي وي چې هغه تاله هلته کې چې کوم دی نو مطلب دا دی یو تا ته هلته د هغې هغه ریوارډ میلو شي نو دغه هغه اصلي ژوند دی. دا خو چې کوم دی نو د لږ ساعت د لږ ټایم د ځکه چې د ژوند خو دوه برخې دي که نه، یو لکه دنیاوي ژوند دی کوم چې عارضي دی په عارضي توګه موږ دلته کې راغلي یو بیا دایمي ژوند دی
چې اغین الته کې مونږ زونه دی وی د مین مقصد دا دی چې لکه د دایمي جون د پاره مونږ لکه کم دی دا دی چې وی چې پسترګو د عشق کې پلوشه د خمار او په سارا کې لټول نو دی چې د عشق او د پلوشې د خبره کوي چې په اغه کې د خمار کې دی ګوري د کوسې د آشنا د کوسې لار نو دی دغه زکه ګوري چې دی وی چې ماته دغه کامیابی تر لاسه شي چې زه داسې جون تیر کوم چې الته کې ماته هغه د خپل ابدي دلدار هغه دیدار نصیب شي او زه چې کوم دی نو هغه کامیابي ومومه نو دغه کامیابي چې کوم او په دغه کې دوران کې کمال هر قسمه حالات ما ته جوړیږي هر قسمه دغه جوړیږي نو زه بیا چې کوم دی نو پروا نه کومه ځکه چې دی دکې دا یو کار دی دکې یره نشته دی دی په هر طریقه باندې دی چې په هر کار په ډاډ او ځکه دی دا وایم چې ګټه تاوان پرېږدم امتیاز یې په سر وکړم دغه زما ګټه ده چې جنگ لکه دننه وکړم نو دی د جون سره م جنگ کوي دی په جنگ باندې چې کوم دی وی چیرې ما وګور کړی دا زبا کوم هر قسمه حالات کراسي که هر سوي که حالات هر سوي که خلک هر سوي که څه قسم ماته دغه وی نو زما په دې پروا نشته دی زما دغه یو سیز دی چې زبا خپل جانان لزما نو دغه جانان چې زما تک دینه هغه کې به زه کوشش دا کوم چې دا جون په داسې طریقه تیر کوم چې زما دا جون ابدي شي زما دا جون چې کوم دی نو مطلب دا یو قسم لا مثال وګرځینه نور د پاره چې دا خلک بیا د دین ځکه چې هغه مونته هم په دې جون نظم کې مونته دغه مقصد دی.